أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. عزت مند ناظرینو آیت نمبر د سورة البقره 136 ما تلاوت کړی دی. مخکې آیت کریمه کې رد وشو په یهودیانو باندې او دریم زجر هغوی ته میلاو شو چې یهودیانو تاسو وایئ چې یهودیان شئ او نصارا او تاسو وایئ چې نصارا شئ نو هدایت به بیا مومئ. علن کې تاسو سره هدایت نشته. هدایت خو په دین ابراهیمي کې دی چې هغه توحید دین و مایل و هغه توحید ته ولاړ و په توحید باندې ماتونکی او د شرک او هغه د مشرکانو نه و. د آیت کریمه کې مسلمانانو له اصل هدایت تعلیم ورکوي چې کله دوی تاسو ته وایي چې یهودیان شئ او نصارا شئ نو تاسو ورته وایئ چې نه مونږ په الله ایمان ساتو او مونږ په هغه څه ایمان ساتو چې مونږ ته نازل شوي دي او په هغه څه چې ابراهیم اسماعیل اسحاق او یعقوب اولاد د هغوی ته نازل شوي وو او په هغه څه چې موسی او عیسی ته ورکړی شوي وو او په هغه څه چې نورو انبیاو ته ورکړی شوي د طرفه د رب د دوی نه مونږ فرق جدایي او بیلتون په منځ د یو نبي کې نه کوو او مونږ دغه الله له غاړه کې ښودونکي یو. دا جواب ښیي مؤمنانو ته. قولو ووایئ مؤمنانو آمنا بالله ایمان راوړی دی مونږ په الله باندې وما انزل الینا او په هغه دین باندې یا وما انزل الینا په هغه کتاب باندې وما انزل الینا په هغه وحی باندې انزل الینا چې رالیږلی شوی ده مونږ طرف ته وما انزل الی ابراهیم او په هغې باندې چې رالیږلی شوي و ابراهیم علیه السلام ته و اسماعیل او اسماعیل علیه السلام ته و اسحاق او اسحاق علیه السلام ته و یعقوب او یعقوب علیه السلام ته و الاسباط او اولاد د هغوی ته. اسباط جمع د صبت ده آسانی سے پیلنا په آسانی سره خورېدل نو د اولاد نه اولاد هم داسې خورېږي ځکه ورته اسباط ویلی کېږي. مفردات د امام راغب وګوره هغه دغه معنی کړې ده. بیا د یعقوب علیه السلام 12 بچي وو او د هغوی 12 قبایل وو نو دغه 12 قبایلو ته الاسباط ویلی کېږي. وما اوتیه موسی او هغه کتاب باندې چې ورکړی شوی موسی علیه السلام ته تورات و عیسی او په هغه کتاب باندې چې ورکړی شوی عیسی علیه السلام ته چې انجیل و. وما اوتی النبیون من ربهم او په هغه باندې چې ورکړی شوی نورو پیغمبرانو ته د طرفه د رب د دوی نه موږ په دې ټولو ایمان ساتو. بیا فرق دا دی چې اجمالي ایمان په دې ټولو باندې دی او تفصیلي ایمان په قرآن کریم باندې دی. یعنې د قرآن هر یو حکم منو د هغې هره خبره منو. لا نفرق بین احد منهم مونږه بیلتون نه کوو په منځ د یو تن د دې پیغمبرانو کې. ګوره یهودیان دي نو هغوی حضرت موسی منو حضرت یعقوب منو حضرت اسماعیل ابراهیم منو حضرت اسحاق علیه السلام منو نور انبیا یې ډېر منل آدم یې منو نوح علیه السلام یې منو خو انکار یې کوو د حضرت عیسی علیه السلام نه او انکار یې کوو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. نو مؤمنانو ورته ووایئ چې مونږ فرق جدایي بیلتون نه کوو په منځ د یو تن د دې پیغمبرانو کې. یعنې مونږ ټول منو مونږ د چا نه انکار نه کوو. دویم دا چې عیسایانو ته هم دا خطاب بشي چې مؤمنانو د عیسایانو ته ووایئ چې تاسو خو ګوره موسی منئ تورات منئ انجیل منئ حضرت عیسی علیه السلام منئ خو دغه د پکې نقصان دی چې تاسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منئ. حالان کې مونږ عیسی هم منو مونږ موسی هم منو او مونږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم منو. ونحن له مسلمون او مونږ دغه الله ته مسلمون غاړه کې ښودونکي یو. مونږ دغه الله ته غاړه ښودونکي یو ګردن نهاد یو د هغه تابعدار او فرمان بردار یو. ورپسې آیت کې څلورم زجر فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا پس که چېرته ایمان راوړو دوی په شان د هغې ایمان چې راوړی دی تاسو به په دې باندې فقد اهتدوا نو یقینا لار یې وموندله دوی بیا په سمه لار دي یقینا. بیا دې کې دوه معنې بعضې وایي چې با زایده ده یعنې فإن آمنوا مثل ما آمنتم به فقد اهتدوا که چېرته دوی ایمان راوړو په شان د هغې چې ایمان راوړی دی تاسو فقد اهتدوا نو دوی یقینا په هدایت باندې دي په سمه لار باندې دي. او څوک وایي چې دا مثل چې دی دا زاید دی نو معنی به دا شي چې فإن آمنوا بما آمنتم به فقد اهتدوا
که چېرته دوی ایمان راوړو په هغه قرآن باندې چې ایمان راوړی دی تاسو په هغې باندې، نو یقینا لارې وموندله، په سمه لار باندې شو. وإن تولوا که چېرته دوی مخ واړو د تابعدارۍ نه، د ایمان راوړلو نه، فإنما هم فی شقاق، نو یقینا دوی دی په مخالفت کې، یقینا دوی دی په خلاف کې، لرې دي د حق نه. بیا ګوره دا شق دا چا ورته وایي، یعنی په لوی خلاف کې پرېوتلي دي د الله رب العزت سره. او شق د باب مفعله مصدر دی، دا مخالفت یې کړی دی د الله رب العزت دوی ښه. فسیکفیکهم الله، نو زر دا چې کافي بشي تعالی را زما حبیب پیغمبره په مقابله د دوی کې الله ای پیغمبره تعالی به الله کافي شي د دوی په مقابله کې. معنی څه ده؟ فسیکفی منک لهم الله، پس زر دا چې کافي بشي ستا دپاره پیغمبره د دوی په مقابله کې ذات د الله. او شاعر هم وی عرفی زمیان دیش زی غوغای رقیبا، آوازی سگا کم نکند رزق گدارا. سپی غاپی لگیا بی تا پسی خود د دین بیان کوا، د توحید باس کوا، الله تعالی کافی دیتا به د خلکو نه بچ کئی. او هغه اکبر لو شاعرو هغه ویلی وی رقیبو نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تانے میں، کہ اکبر یاد کرتا ہے خدا کو اس زمانے میں. وی خلق تلی دی تان کی رپورټونه وغیره کړي دي چې اکبر دې زمانه کې هم خدای یاد یلن کې دا خدای د یادولو زمانه نه ده، خود دې په مقابله کې به یو الله تعالی کافی کیږي. یریګم فسیکفیکهم الله. او دا آیت کریمه ده چې حضرت عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنہ کله شهید کړي شو، نو دا هغه وینه مبارکه په دې آیت باندې غورځېدلې وه چې فسیکفیکهم الله، زردا چې کافی بشي تعالی را د دوی په مقابله کې الله. او ګوره د دې آیت دا پیشنګویي پوره شوې وه. بنو نذیر چې کومه قبیله وه په مدینه منوره کې، نو هغه بیا جلاوطن کړی شو، او بنو قینقاع وغیره هم جلاوطن کړی شوي، او بنو قریظه چې کومه د یهودو قبیله وه نو هغه بیا قتل کړی شوې وه. او بالاخر د جزیرة العرب نه ټول یهودیان او نصوارا د عمر رضی الله عنه په زمانه کې الله د دې نه ویستلي وو. ځکه الله نبی علیه السلام ته ویلي چې زرده چې کافي بشي تعالی را د یهودو نصواراو په مقابله کې الله. وهو السمیع العلیم، وغه الله هر څه اوري او په هر څه پوه دی. ستا بیان د توحید هم اوري، د دوی دا خبرې هم اوري، ستا په نیت باندې هم پوه دی، ستا په اخلاص باندې هم پوه دی، د دوی په نیتونو باندې، د دوی په خبرو باندې هم پوه دی، د دوی په زړونو په حالاتو باندې هم پوه دی. ورپسې آیت کې پنځم زجر صبغة الله، عبارت داسې دی چې صبغوا صبغة الله، رنګ شي په رنګ د الله باندې، یا صبغة الله یعنی الزموا صبغة الله، لازم کوي اختیار کوي رنګ د الله، یا نلزمو صبغة الله د مضارع صیغه راوړه چې مونږه اختیارو رنګ د الله. بیا رنګ د الله نه څه مراد دی؟ عالمان وایي اسلام تی مراد دی. ای صبغة الله، رنګ شي په دین د اسلام چې د الله دین دی، او رنګ شي په مسلې د توحید باندې، په فطرت د اسلام باندې شرک مکوئ. دا اصل کې رد دی په نسواراو باندې. په هغوی کې یو رسم او یو طریقه وه چې دې نسواراو زیړ کلر رنګ هغه یې جوړ کړی و، او دوی ویل چې کله یو ماشوم پیدا شي نو په اومه ورځ وله په هغه زیړو اوبو کې غوپه به یې ورکړه، نو هغه به یې زیړ کړ، نو بیا به وی چې الآن صار نصرانیا حقا، وی دا وسیع نصرانی شو، وسیع عیسائی شو. او دې ته بعضې عالمان رسم معمودي وی چې دوی به کله کله په هغه زیړ رنګ په ځان باندې واړو، نو به اوس موږ صحیح عیسایان شو. الله وایي د زیړو رنګونو څوک نه عیسایان کېږي، پکار خدا و چې تاسو دین د اسلام منلی وی او په هغې ځان رنګ کړی وی، الله چې څه وایي هغه کوه، په هغې باندې رنګ شه. ومن احسن من الله صبغه، او څوک دی زیات ښایسته د الله نه صبغه په رنګ ورکولو کې، یا صبغه په دین کې. په دین کې د الله نه زیات ښایسته څوک دی؟ هغه دین بهتر دی کوم چې الله خلکو ته ښودلی دی چې اسلام دی. ونحن له عابدون، او موږ دغه الله لره عابدون عبادت کوونکي یو. قل اتحاجوننا فی الله وهو ربنا وربکم، شپږم زجر دی. سورة مومن آیت نمبر 28، سورة حج سلویختم، بروج اتم و اعراف 146 کی براشی خواه، 126 کی بهم راشی. قل ورتو آیا تحاجوننا فی الله، آیا جګړه کوي زموږ سره فی الله په بلنه د الله کې، مونږ یو الله ته آواز لګو، مونږ د یو الله نه حاجتونه غواړو، په یو الله مشکلات حل کوو، یو الله ترا مدد شي وایو، یو الله ته آواز لګو په سختو کې، په حاجتونو کې، په تکلیفونو کې، په کړاوونو کې، په مشکلاتو کې. نو اے مشرکانو، اے یهودیانو، اے نصاراو، تاسو زموږ سره په دې مسله کې ولې اختلاف ساتئ، ولې جګړې کوئ زموږ سره؟ وهو ربنا وربکم، هغه الله رب زموږ دی او رب ستاسو دی.
حالانکه دغه الله مشرکانو تاسو منئ د کوم الله ته چې مونږ आवाज کوو نو يهوديانو دغه الله تاسو منئ او نسواراو کوم الله ته چې مونږ आवाज کوو نو دغه الله خو تاسو منئ نو بیا ولی په بلنه دغه کې زمونږ سره جګړه کوي ولنا اعمالنا او مونږ له جزاء د عملونو زمونږ دا مونږ له الله په ورځ د قیامت زمونږ د عملونو بدل راکړي ولکم اعمالکم او تاسو لرا سزا د عملونو تاسو دا تاسو شرک کړه کفر بدعت کړه الله وای سزا بدر کوم ونحن له مخلصون او مونږ دغه الله لرا خاص کوونکي یو په عبادت کې مونږ عبادت خاص دی والله کو د بل چا نه کو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین